پاسکر دی چې دا مونږه 2500 300 پورې دا مونږ خرڅو دي کې بیا دا مختلف باسکټ دی کې بیا مکمل دا یو سیټ دی چې مکمل سیټ هم مونږ خرڅو او ځان ځان له یو دانه هم خرڅو آی کې مونږ سره دا ګلاب دی چې دا د پیښور خپل پیداوار دی دې ته وایي ګنډیریا دا هم د پیښور خپل پیداوار دی او دې کې دا هایبریډ ګل دی ګنډا دا دا سه د دل د دې پیداوار دی او دا سه لاهور نه راځي کار دی دا خو بدای شي دوم فائدې سره دوبله کیږي باقی دا یې لکه ګلونو کار دا سه ریشه دا دوم غم کې پکارېږي دوم په خوشاله کې پکارېږي قدرمنو عزتمنو ملګرو ستاسو صابر شاه صابر ستاسو باچا جی ستاسو په غږ یور وایس ټی وی لندن کې د پښتونخوا غږ شاملای ملګرو پیښور د ګلونو خار دی د ګلونو د ګلدرو خار دی د ښایستونو د رنګونو خار دی دا نن چې کوم خپرونه زه کوم دا په ګلونو کوم د ګلونو په کاروبار کوم په ګل فروشانو باندې کوم پیښور کې د ګلونو کاروبار ډیر ښه روان دی په ټاپ روان دی او دا غي وجه دا ده چې دلته غم خادو کې یو بل سره خلک ګډون کوي دلته کې خلک دا خلکو له چیزی په غم خادو کې نو د ګولونو سیری وروړوي د ګولونو ګینټې ورلوړي د ګولونو لړونه ورلوړي د ګولونو امیلونه ورلوړي بیا عمدې کاروبار کې خلک د ټولو نه د خوښۍ خبره ده چې موټرې جوړوي د چا چې واده وي یا چې څوک حج عمرې نه راځي هغوی باندې د موټرو باندې ګولونه خواره کړي او په ښایسته ښایسته ګولونو په موټرو کې راولي همدغسې په نکریزو کې خلک د ګولونو استعمال ډیر کوي دا د ګولونو ډیر لوی مارکیټ ته زه راغلی یم او د پیښور تقریبا هر شپږ اووه سوه دوکانه اخوا د ګولونو دوکانونه دي د ګولونو دوکانونه دلته ډیر دي د ګولونو کاروبار دلته کې د ګولونو فصلونه کرلې کیږي تاسو که د شیخانو او ماشوخیل او شاپخیل طرف ته لاړ شئ نو د دې موري ګولانو دا موري ګولان دي د دې موري ګولانو په ټلونو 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 زمکو باندې موري ګولان کرلې کیږي د ګلابو کاروبار د ګولونو کاروبار دا پروګرام ډیر ښکلی پروګرام دی خوشبو نه ډک پروګرام دی اتربیزه او رنګریزه پروګرام دی دا خپرونه ما سره تاسو وګورئ جی زما امتیاز نوم دی او دا ایم ممتاز فلاور شاپ دی او دا تقریبا 50 سال پخوانی دکان دی مشرانو لټیم دکان دی او موږ تقریبا لکه بس اسٹیج هم تیار ہوا او سیج هم اسٹیج هم دی داسې تقریبا گاڑی پکې شو ټول وی پیس کارونه کوا اکثر دی حالونو کې مناسب کار مال وی دا سونه حالونه چې دي کنه دا کی پی کې کې سونه حالونه دي دا ټول موږ سره دی دي کې موږ کارونه مالونه کوا اسٹیج هم دی حالت کم کار دی او نو دی السلام علیکم زمانو مدنان دی او زه تاکال سیدون کې هم زمونږ د ګلونو دکان دی او په دې کې مونږ مختلف قسم کارونه کوو آی کې مونږ اسٹیج هم جوړو ګاډ هم جوړو بیډونه مختلف قسم کارونه پکې کوو خو اصل کې زمونږ د کاروبار سره د زیاتې مسلې هم داسې هم دي چې دای په وجه زمونږ کارونه ډیر متاثره شوي دي آی کې زمونږ د بینک نه چې کمې کاپی مونږ ته راځي هغې باندې لکه مونږ ته اضافي پیسې اخیستلی کیږي دای په وجه باندې هغه لوټونه چې کم دی هغه بیا عوامو ته هم ګران ملاویږي او مونږ ته ملاویږي هم نه نو بل خبره دا ده چې دلته کې د مونږ ته د دې ځای چې کم ګلونه چې کم راځي هغه هم د یو ځینه لاهور نه په توګې منډۍ نه هغه زیات راځي نو په هغې باندې زیات کا دا کرایانې مر هم راځي نو هغې په وجه باندې دا هم مونږ ته ګران دي د دې په وجه باندې دا مونږ ته اوس لکه ګران راځي نو د دې په وجه هغه مونږ ګران خرڅوو یو موټر دی کې مختلف یو آرټیفیشل یو فریش وي آرټیفیشل کم نه کم ریټ چې کم دی 1500-2000 پورې جوړیږي او فریش جوړی نو دا 2500-3000 پورې جوړیږي غټه ګینډه چې کم دی د هار چې کم دی
دا یو نیم سر والا 200 پورې دا سه 500000 روپو پورې جوړیږي. دغه مختلف سیزونه دي. قبر سیرې څنګه؟ د قبر سیرې مونږ چې جوړو د 800 والا 2000 5000 پورې دا جوړیږي. او د نګریزو سټیج او دا فصل نګریزو سټیج چې کم دی 5000 نه والا دا سه تر 30 40000 50000 پورې دا جوړیږي. پیښور کې خو چې ډېر زیات دوکانونه دي، ځکه چې د ثابت پیښور د یادیږم د ګلونو په ښار باندې نو کارونه دي کې دوکانونه ډېر زیات دي. خو تقریبا چې ډېر کم از کم نو 3-4000 دوکانونه به دلته وي. د دې نه علاوه د ګلونو علاوه مونږ دا بسکټ هم جوړو چې دی کې مختلف قسمونه دي. په هغې کې یو دا بسکټ دی چې دا مونږ 2500 والا 300 پورې دا مونږ خرڅوو. دې کې بیا دا مختلف بسکټ دی کې بیا مکمل دا یو سیټ دی چې مکمل سیټ هم خرڅو او ځان ځان له یو دانه هم خرڅو. دې کې 300-400 نه والا 500 پورې 1000 روپو پورې یو دانه ملاویږي. د هغې نه علاوه مونږ هارونه د ګنټو هارونه هم جوړو چې هغې کې مختلف قسم تاسو ته ښکاري. دا 500 نه والا دې کې 1500 2000 2500 پورې مختلف ملاویږي. او د نکریزو سودا دلته هم هغې مونږ ورکو. دې کې بیا مونږ سره مختلف قسم ګلونه دي چې څه د پیښور نه راځي او څه د پیښور نه د بهار ځینو نه راځي. هغې کې مونږ سره دا ګلاب دی چې دا د پیښور خپل پیداوار دی. دې ته وایي ګنډیریا. دا هم د پیښور خپل پیداوار دی. او دې کې دا هایبریډ ګل دی ګنډه ده. دا څه د دې پیداوار دی او دا څه لاهور نه راځي. یو هار پسو دی کې یو هار چې مختلف ریټونه راځي د ورځې ریټ وي. د بازار نه چې کم ریټ راشي هغه مطابق مونږ خرڅو. خو زیات نه زیات چې کم دی 50 روپیا هر خرڅو. کم نه کم چې کم دی 20 روپیا هر دا مونږ ته پروت دي. جیا سر کې چې دا تاسو ته څنګه پته چې دا علاقه د پښتنو ده نو دې کې مونږ سره دا پګړۍ هم راځي چې دا ودونو کې هم استعمالیږي او عام روټین کې دا خلک د مشرانو ته هم بسروي. السلام علیکم. زما نوم دی محمد امتیاز خان. د ګلونو اخیستلو له راغلی یم چونکې د ګلونو روزګار دی. دا خو بدای چې زموږ خواهش دی سره دوګنه کیږي او باقی دار ګلونو کار داسې دی چې دا زموږ غم کې هم پکارېږي زموږ په خوشحالۍ کې هم پکارېږي. اگر چې استاد کې موږ کره واده وي چې موږ هغې له نفیزو کې اکثر زموږ رواجونه زموږ خپل کور والا یا راشي زموږ نږدې چې کوم رشتې داران یې هغې راشي نو موږ مالې جوړ کړو د غاړې لپاره لاسونو لپاره نو هغې چونکې یو کس کښېني وا ډېره ښایسته هغې سره خوشحالي زموږ دوګنه کیږي. او دې نه علاوه زموږ الله رشا کره غم نه راولي مرګ وي په هغې کې هم چې کوم دي قبرونو راپاسه موږ شو بل دا اوس غټ اختر را روان دی وړوکي اختر چې غټ اختر شي دي کې مونږ خپلو مشرانو سره ملاوېدو لپاره دوی یو رواج غونته کې پخوانه را روان دی نو چې مونږ یا را قبر سیره ځان سره واخلو یا له ګلابونه واخلو هغې سره مونږ په خپل قبرونو باندې واچو نو به دا زموږ یو ښایست غونته کې وي. وسلام. عزتمنو دا و زمونږ د پیښور د ګلونو او ګلفروشانو داستان. ما ته په شروع کې ویلي چې تش په پیښور کې په سوونو د ګلونو دوکانونه دي او په شلګونو د ګلونو مارکیټونه دي. د ګلونو نه خلک ګجرې هم جوړوي. ګلونه په پښتو ادب کې په پښتو شاعرۍ کې زما په خیال چې څومره د ګلونو ذکر شوی دی څومره د ګلونو د امیلونو ذکر شوی دی څومره د ګلونو د ګجرو ذکر شوی دی دومره به د شمع او پتنګ د ذکر نه علاوه نور څه ذکر نه وي شوی. ګلونه د انسان د ژوند او ګلونه د انساني ژوند د ښایست سره تړلې کیسه ده. ګلونه مصنوعي ګلونه هم دي خو دا چونکې نیچرل ګلونه دي قدرتي ګلونه دي د ګلونو ونې دي هم دا ونې دا ګلونه دا ګلفروشان یعنی ګلچینان شوکوي او دا امیلونه ترنه جوړوي. د واده ډولۍ ترنه جوړوي د واده دپاره ترنه موټرونه جوړوي د قبر سیرې ترنه جوړوي. ګل د غم دپاره هم لویه نښه ده. ګل د خوشحالۍ دپاره هم ډېره لویه. اوس خپل کوربه خپل باچاجي صابر شاه صابر له اجازت ورکوي د لوی الله. Come on.